کوارډینیټ وسنګ امپورټ کوو کنه مونږ دا خبره کړو دا زموږ سره د ماشين نه دا ډیټا چې دا مونږ د ایکسپورټ کړی د لکه دلته بیا مونږ اوپن کړه صحیح شو دوه قسمه سره شي داغي د دې ځای پورې دا د یو سایډ کوارډینیټس دي دا د بل سایډ کوارډینیټس دي صحیح شو نو ضروری نه ده چې مونږ دا فایل لولو الته کې کاپی کو پیسټ مونږ ډایرکټ بدل دراشو فارمولا مونږ اپلای کو چې زموږ سره فارمولا ده فارمولا کې انسرټ فنکشن کانکټینیټ دا به وګورم نو اولنې خبره چې دا هغه پوینټ دی یعنی پی ای ان زد ډي دا مونږ برابر اوسئ نو پی د لپاره مونږ سره ول یا اسانه ښه خبره ده چې مونږ دا سکو دا زموږ سره ډسکرپشن دی صحیح ده دا زموږ دا کالم زموږ سره ډسکرپشن دی دا زموږ سره ایسټینګ دی دا زموږ سره نارتینګ دی صحیح شو کنه او دا زموږ سره الیویشن دی ٹھیک شو ٹھیک شو نو دا به زه کاپی کما ایسټینګ نارتینګ زد او پوینټ نمبر یې څنګه چې ما دلته کې دا زموږ سره پوینټ نمبر شو دا ایسټینګ شو دا نارتینګ شو دا الیویشن شو او دا زموږ سره ډسکرپشن شو صحیح شو کنه دا اخی د پاره موږ سکړو دا یو راغستل ٹھیک شو کنه دا 72 پوینټس شو صحیح شو صحیح شو ها دا 72 پوینټس دي نو موږ څه چلو کو پوینټس په از ایکوال ټو کانکټینیټ یا دلته کې عالم دلته کوټي اکثر پیچیده ښکار نو دا بس کوم کانکټینیټ پی ورپسې کا دې کې بس کوم کاما بیا ای بیا کاما ان کاما لیول کاما ډسکرپشن دا بس کوم ډبل کلیک کوم کاپی به کوم نوٹ پیډ ته بلاړ شم دې د پاره بسره ولما نوٹ پیډ صحیح ده دلته به پیسټ کوم دا فایل به زه سیو کما صحیح شو سایت 1 اوکے شو سایت 1 اوس په زرا شمه سیول 3 ډی لا سیول 3 ډی کې بس چلا کما نیو سیول 3 ډی فایل به اوپن کم دا چې موږ د کم نه دا پوینټ راغستی دي نو هغه فایل به اوپن کوو अब موږ ته یاد دي کنه او خیر اخو ضروري نه چې اوپن دی بس مسله نشته بندي ما بند کړی دی نوٹ پیډ ما بند کړ کریټ کې بزرا شم امپورټ پوینټس تا او دلته کې به پی ای ان زد ډي زموږه کاما ډیلیمیټډ دی نو موږ کاما راولو ګ سپیس نو سپیس پین دلته بزرا شم ډیسکټاپ ته به ډیسکټاپ کې ما سایت 1 دا به اوپن کم دلته وګوره دلته اوپن شو دا بس کوم اوکے به کوم نو دلته به زد انټر او ا انټر یا د ماوس د سکرال بٹن به ډبل کلیک کما زموږه کوارډینیټس رالو اوس دا کوارډینیټس رالو خو دې سره ډسکرپشن پکار دی کنه څه لیبل یو سره پکار نه لیبل لپاره به زه پوینټ ګروپ کې به آل پوینټ باندې پراپرټی ته لاړ شم په پراپرټی کې دلته کې زما سره پوینټ سټایل کې چې زه چینج کوم نو دلته زه چې کولم شم چې دا بیا دي سي خو کراس صحیح دی بیسیک صحیح دی که زه مچ یاره دا ټول پوینټونه زموږ سره ټری دي دا زه اپلای کوم دا لاندې ټول ارسه بس شي ټری بشي صحیح ده او زه من دا زما سره بیسیک ته نو زه مې دا بیسیک پوینټ صحیح دی که بنچمارک بیسیک زه مې نه پوینټونه دي نن بای کوم خو پوینټونه ټیک دي بیا زم ډسکرپشن دی وسره اوکے کا صحیح شو پراپرټی ته براشم او ډسکرپشن اونلی راغسته کنه الیویشن اینڈ ډسکرپشن ها ډسکرپشن نه دی راغسته سوچ دا هم براش دلته بچی کینګ وو پی ای ان زد ډي صحیح ده ډسکرپشن نه ده اجوت کړای صحیح شو هم په دې پوینټ باندې به کلیک کوم دلته به وګورو چې زموږ سره ډسکرپشن شته کنه
داسې ښکاري لکه ډسکرپشن چې پکې نه وي ډسکرپشن پکې نشته د نشته. هغې په ځای باندې لکه دا ایلیویشن پوینټس راغلي دي پوینټ ته الیویشن راغلی دي نو صحیح دي دا موږ له دا نه دي راغستی اوس به موږ چیکینګ کوو چې دا څه وجه وشوه صحیح ده صحیح دا دی. به موږ کنټرول زیډ کوو واپس په لاړ شو کنټرول زیډ او کنټرول زیډ باندې واپس راغلو کریټ ته به راشم او کیدای شي ما پی ای ان زیډ ته صرف راغلی یم ډي مې پکې نه وي سلیکټ کړی که نه نو زه بل دکې چیکینګ وکړم سایټ 1 دلته به زه اوس چیک کړم ښه پوینټ الیویشن دا راغلی دی اوس ښه اوکې دا دې راغلی پوینټ ګروپ ته به راشم پراپرټي آل پوینټ باندې پراپرټي باندې کلیک وکړم او بیسیک به صحیح دی نو که زه یم دا ډسکرپشن اونلی کا لای اوکې راغلی نه پی ای ان زیډ مونږ ته صرف کلیک کړو دا د وجې نه دا زموږ سره ډسکرپشن شو دا زموږ سره کوي چې نارتینګ ایسټینګ د سره راشي نارتینګ ایسټینګ به سره راشي صحیح کته چې پوینټ نمبر دي صرف دا ټول درځګی نه دا سکیل بوله څه کما 120 به کم یا 110 به کم چې موږ د صحیح د زموږ سره وایي کوي دا د زموږ سره څنګه پوینټونه دي دا انپوټ کیږي دا غي طریقه سره صحیح ده ټیک شو ان شاء الله دا پوره ده خیر سره نیکسٹ کلاس کې بیا نه کار کوو او بل دا چې باندې پریکټس چې دا غل لازم دی صحیح ده